تعلیمات و عمل پورا نکړي کو او کم قوم چې خپل مشران یاد وساتي او د خپلو مشرانو کارنامې محفوظ وساتي دا ژوندی قوم دی. خپلو مشرانو کارنامې خپل مشران یاد ساتل دې دپاره چې د خلکو ذهن کې راشي چې هو ما نه مخکې زما مشرانو څه کړي دي، زه به څه کومه. دا دین چې موږ له محفوظ پرېښودلی دی، دا زما مشرانو ما له محفوظ پرېښودلی دی. دې لا موږ څومره محنت کړی دی، ډېر لوی محنت. هسې نه دا مانه ضایع نه شي، دا مانه برباد نه شي، دا مانه خراب نه شي. د دې د تخریب ذریعه زه ونه ګرځم، ورنه د الله په دربار کې به زه یو لوی مجرم حساب کړی شم. او بیا الحمدلله زمونږ اکابرو د دیوبند او بیا بالخصوص زمونږ د جمعیت علماء اسلام مشرانو، بالخصوص مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه او د هغه قافلې چې کړي دي مولانا زما محترم ورونو، موږ د هغې مثالونه نشو ورکولی. زه کله کله وایم خلک وایي دا بعضې خلک وایي د مولیانو څه کړي دي او بیا دا سوال کوي چې د پارلیمنټ کې د مولیانو څه کړي دي. ما وی یو کار چې علماو کړی دی، مولانا عبدالحق رحمت الله علیه، مولانا یوسف بنوری رحمت الله علیه، مولانا غلام غوث هزاروی رحمت الله علیه، او بالخصوص د دې علماو سردار بالخصوص د دې علماو سردار د هغې زمانې یو عظیم مجاهد حضرت مفتی محمود رحمت الله علیه چې څه کړي مور راوړې به داسې ونه. نن چې په پاکستان کې قادیانی کافر دی، نن چې په پاکستان کې قادیانی ځان ته مسلمان نشي ویلی، نن چې په پاکستان کې قادیانان غیر مسلم اقلیت دي، او نن په پاکستان کې هغه خپل عبادت خانې ته مسجد او جماعت نشي ویلی، او نن په پاکستان کې دغه قادیانې په حیثیت د مسلمان الیکشن نشي لړاولی، په حیثیت د مسلمان چاله ووټ نشي ورکولی، شناختی کارت کې ځان ته مسلمان نشي لیکلی، په پاسپورټ کې دا نشي لیکلی چې زما دین اسلام دی. زما قسم په خدای د علماو د سرخیل د مفتی محمود برکت دی. دا جنگ په اسمبلی کې دوی ګټلی. ډېرې اوږدې خبرې دي، ما سره خو وخت کم دی، بل ځای مې مازدیګر نه پس بیان دی متصل، اوږد خبرې ما سره پرتې دي. خو صرف دا به درته ویم چې په اسمبلی کې چې کوم ډیبیټ شوی دی او کومه مقابله شوې ده، اسمبلی کې چې کله دا بل پیش شو او سپیکر مفتی محمود رحمت الله علیه ته درخواست وکړه کہ پر بل دے مفتی سے بیان کی، نو حضرت مفتی سے پاسے میں آج اس پر بیان نہیں کر سکتا. خلق حیران شو، دا دنیا صحابیان راغلی گر رہ کے ناستی، دا دنیا دیندار و بی دین خلق راغلی اسمبلی کے ناستی کہ دا قادیانانو خلاف بل پیش شوے دے، تیبل شوے دے، اور نن با سکی گی قادیانی بغیر مسلم قراری گی اکنا بل بپاس کی گی اکنا. کہ حضرت مفتی سے بھی آج میں اس پہ بحث کرنے کو بالکل تیار نہیں. نو دا علماء لونو خبیر ہے او دعوت تمام، اور کیوں تیار نہیں ہوں؟ اس لیے کہ آج ہم موجود ہیں، وہ لوگ موجود ہیں جو قادیانی کو کافر قرار دیتے ہیں. ہمارے مد مقابل مرزائی اور قادیانی نہیں ہیں. اگر یہ بل آج پاس ہوا تو لوگ کہیں گے کہ یہ تو یک طرفہ فیصلہ ہوا. لوگ یہ نہیں مانیں گے، لوگ یہ کہیں گے کہ اس وقت مناسب تھا کہ قادیانی بھی موجود ہوتے تاکہ اگر وہ کوئی اعتراض کرتے تو اس کا جواب ضروری ہے. یہ تو ون وے فیصلہ ہے، ہم اس کو تیار نہیں ہے. لہذا
دوسرے اجلاس میں قادیانیوں کو بلاؤ، مرزائیوں کو بلاؤ، ان کی خلیفہ کو بلاؤ، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ ہم اس پہ بحث کریں گے، ہم دلائل کی بنیاد پر یہ کہیں گے کہ قادیانی کافر تھا اور قادیانی کافر ہیں اور مرزا غلام احمد کافر تھا۔ جائے پیغمبری کا دعویٰ ہم ثابت کرتے ہیں، ان کے سامنے ثابت کرتے ہیں۔ اگر ان کا کوئی اعتراض ہو تو وہ اپنا اعتراض کرے، ہم ان کے اعتراض کی جواب دیں گے اور ہم اپنا مدعا دلائل کی بنیاد پر، مدعے کی موجودگی میں ہم اپنا دعویٰ ثابت کریں گے۔ اس اجلاس میں وہ نہیں ہے، وہ لے آئے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ ون وے ٹریفک نہیں، وہ بلاؤ۔ علماء نے شاباش کہا مفتی محمود کو، اور سپیکر اگر وقت ہے بل اجلاس کی سو کہہ رہا وقت ہے تاکہ مضبوط چیری و تخپل خلیفہ ویدہ مرزا ناصر تاکہ وہ کرے رہا وقت ہے تاکہ کم وہ کرے دی تاکہ مضبوط خلق رہا وقت ہے اوپا اسملے کے ڈیبیٹ شو باس شو تاکہ اعتراضون جوابون شو او اغا قادیانان خاموش شو او دا فیصلہ پشوا کہ مرزا غلام احمد کافر دا پیروکار کافر دیدانتا مسلمان نشی ویلے دا پیغمبر ناموس او دا پیغمبر عزت او دا پیغمبر شبلا و دلائل و پست مناظرے و دا مباحثینا دا مفتی محمود دا کارنامہ لگا ڈاکٹر شیر علی شاہ سے کوئی چکل مفتی سے مدینہ ترا دے مدینہ منورے تجبیل پاس شو 10,000 لوگ پاکستان کی گلی گلوں اور کوچوں میں شہادت کے رتبے پہ فائز ہوئے لیکن قانون کا تھا قانون میں کوئی تبدیلی نہیں آئی 10,000 لوگوں نے قربانی دی رسول اللہ کے ناموس پر قانون اسمبلی میں تبدیل ہوا قانون علماء کرام نے تبدیل کیا نو ڈاکٹر سے وہ کہ مفتی سے براغ مدینہ شریفی تڑیر خوشحالو ان زبردست استقبالی ورکا اور دنیا کی جشن دے جسے پاکستان اگٹلا نہ پاکستان علماء اگٹلا او قادیانی غیر مسلم قرار شو جشن دے و مبارک بادون دی الواگان پخے گے لارو کو سو کے دیگون الواگان پخے گے اور جشن ہوتا ہے تو پیغمبر پر ناموز جشن مفتی سے ابرالی فباب السلام ورده منگر سرو دا مدینی دا جامع طالبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق سلام شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دیر پہ اطمینان اور بیا قوت چھے قوت واپس رانی پا باب السلام بیا ورزی وہ مفتی سے حضرت سلامو پہ کہنا اس بلار شو دم بشے دیر ستڑے دا پاکستان کے مخوب نہ دے کرے دیر لوی اسٹڑے مو کرے دا لوی باس مو کرے دے لوی جنگ مو بیٹھے دے اس پر مہربانیوں کی لگ دمہ ہو کہ نو بیا وراشے وینا نا مقصد دا چی مدینے تراغ لیکن آپ علماء نہ دے کرے حضرت سے مقصد دے تاسو کو سلامو کا کہنا میرا زید ما مقصد لا پاتے دے دوبارہ ورد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مخ مبارک تک قدرے دے اور سلگو سرے اجالے سلگو سرے اجالے اچھلے وحلے اور دور جہان مبارک سردار تمخ کے سوئی اللہ رسولہ زسل را دل مدینی تا زدیل را دلیم چل پاکستان دا مسلمان دا طرفنا تالا مبارک باد در قوم جب پاکستان مسلمان استا شملہ استا پٹکی ہو گئے عقیدہ ختم نبوت زندہ باد عقیدہ ختم نبوت زندہ باد مبارک دے شر اللہ رسولہ
لسو زرو مسلمانانو قربانۍ ورکړي. مبارک دې چې د پاکستان لارو کوڅو کې ستا په ناموس ډېرې وینې تویې شوې. مبارک دې چې په اسمبلی کې موږ ستا ناموس وګټل، ستا عزت مو ګټل، ستا جامه مو ګټله. زه وایم ماله دې مولیان نه لارې جوړې کړي، نه دې ټرانسفارمرې جوړې کړي، نه دې ماله سکولونه جوړ کړي. ماله چې مفتی محمود د پیغمبر کومه شمله په اسمبلی کې اوچته کړې ده، په خدای قسم که زه زما بچي تر قیامته پورې د دې شکر ادا کړی شو. ټیک وایم که غلطه ده؟ صحیح ده. دا زموږ مشران دي. اولئک آبائی فجئنی بمثلهم اذا جمعتنا یا جریر المجامع. دا زموږ مشران دي. او اوس هم الحمدلله زموږ علما او زموږ عوام او زموږ دوستان به د دغه سیس تحفظ کوو که خیر انشاءالله. قافلې حق کې چې څومره ملګري دي دا به الله کامیاب ساتي. اوسې چې زما ورور حضرت مولانا صاحب عطاء الرحمن صاحب دې ته مجدهم وفرمایي چې دا خو د دې دنیا نه لاړل، الله له ورسېده. دې دنیا نه سفر وکړ، ځمکې نه لاندې لاړل، خیر او خلاص. دې کې خو شک نشته چې الله پاک انسان لما کان لمؤمن ان تموت الا باذن الله کتاب مؤجلا. کوم ټیم چاله مقرر دی په هغې مري، خو د خپلو مړو تاریخ جمدې ساتل پکار، د هغې کردار جمدې ساتل پکار دي، د هغې نقشه امت ته پیش کول پکار دي چې زموږ مشرانو داسې کړي دي. هغه یادول پکار دي، هغوی ښه کارنامې امت ته رسول پکار دي. دا زموږ د حیات روحاني حصه ده. او بیا الحمدلله د علماو ملګري موضوع بحث دی په دې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کېږي. د بخاري مسلم د ټولو حدیث دی. متى الساعه؟ الله رسول قیامت ورکړی. بما اعددت لها، څه تیاری دی ولا کړی. بما اعددت لها من کثیر صلات ولا صیام، ما خو څه ډېر نفلي روژې منځونه نه دي کړی. الا انی احب الله ورسوله، یو څیز دی چې الله رسول سره مینه لرم. المرء مع من احب وانت مع من احببت. صحابه پرې ډېر خوشاله شي نو چې چا سره د چا مینه او د مینې مقصد د هغه په میشن او د هغه په کردار باندې عمل کولی، نو چې دا چا کړي هغه به هغوی سره ملګري. امید لرو چې دغه مشران دا چې کوم وفات دي، تعزیتي ریفرنس چې د هغوی دا به مؤقت د حضرت مفتي صاحب او د حضرت غلام غوث هزاروي او زموږ د اکابرینو دیوبند چې د چا په میشن وي ژوند تېر کړی دی، هغې سره به ملګري که خیر انشاءالله العظیم. الله دې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي، لوی درجات الله نصیب کړي. ستاسو دا ریفرنس ناسته دی الله کامیابه کړي. په دې خبرو به اجازت غواړم. دعا وکړئ یا الله دغه درې واړو اکابرو د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. یا الله د آخرت لوړ درجات یې نصیب کړي. الله روح د نیکانو او د علماو او د چا د مشن لاندې د چا د چترۍ لاندې چې کار کوي هغوی سره ورته ملګري کوي. او یا الله چې کوم جمدي دي زموږ مشران روغ صحتونه دراز عمرونه ورکوي. الله زموږ د دې ښکلي ملک پاکستان حفاظت وکړي. و الله د پاکستان یو یو ګوټ یو کوڅه په قرآن او په سنت باندې آباده کړي. مولانا عبدالهادي صاحب ته دعا وکړئ، د ده ملګرو ته چا چې د دې پروګرام په انعقاد کې محنت کوشش کړی دی، الله برکات یې نصیب کړي، الله برکات یې نصیب کړي، الله د دوی تقویت نصیب کړي، او الله تعالی دې د خیر او د برکت زندګۍ نصیب کړي. څومره دوستان چې راغلل، الله موږ د رسول الله مبارک د راوړل شوي میشن خدای پاک د هغې غلامان جوړ کړي. الله زموږ نه د احیا د سنتو کار واخیستی.